بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو، زه د پایتن پروګرامینګ په څلورم لیکچر کې تاسو ته ویلکم وایم. په دې لیکچر کې به زه تاسو ته بنیادی کانسپټس د پروګرامینګ ښیم. او دا چې زما کوم کتاب دی د پایتن پروګرامینګ، دا چپټر 2 به موږ په دې کې شروع کوو. او په دې بیسیک کانسپټس کې به د دې چپټر موږ بیسیک کانسپټس لکه سټیټمنټ څه شي ته وایي، ویریبلز څه شي وي، expressions او operators دا به موږ ان شاء الله په دې چپټر کې وایو ان شاء الله. نو راځو موږ فرست کانسپټ هغه ته ویلی شي سټیټمنټ. سټیټمنټ په پروګرامینګ کې لکه څنګه چې موږ مخکې ویلو چې پروګرامینګ سوي یو سیټ اف انسټرکشنز وي، او په پروګرامینګ لینګویج کې چې کله موږ دا انسټرکشن لیکو نو دې ته موږ سټیټمنټ وایو. لکه څنګه چې موږ مخکې یو سټیټمنټ الریډي استعمال کړی دی د پرنټ په نامه باندې. نو پرنټ سټیټمنټ موږ یوز کړی و چې موږ یو هیلو ورلد میسج په سکرین باندې پرنټ کو. نو دغه سټیټمنټس چې کله موږ وایو نو دغه مختلف کیټګریز کې دا سټیټمنټس موږ ډیوایډ کولی شو. لکه موږ څه سټیټمنټس ته انپوټ آوټپوټ سټیټمنټس وایو، څه سټیټمنټس ته اساینمنټ سټیټمنټس وایو. بیا درېمه کیټګري چې ده نو هغه د کنټرول سټیټمنټس یا د کنټرول سټرکچرز ده. څه سټیټمنټس هغه وي ډیکلیریټیو سټیټمنټس او څه وي کامنټس. نو به هر حال دا به بیا مونږ په خپل ځای باندې هر یو سټیټمنټ وایو، خو انپوټ آوټپوټ سټیټمنټس هغه سټیټمنټس ته وایي چې کوم باندې مونږ د کمپیوټر نه څه انپوټ اخلو، کمپیوټر څه انپوټ ورکوو یا د کمپیوټر نه څه آوټپوټ اخلو. نو دې ته مونږ انپوټ آوټپوټ سټیټمنټ وایو. لکه څنګه چې موږ پرنټ سټیټمنټ استعمال کړی و، لکه کله چې موږ پرنټ سټیټمنټ ورکړو چې پرنټ هیلو ورلد فار ایگزامپل، نو دغه سټیټمنټ څه چل کوي چې دغه یو هیلو ورلد میسج په سکرین باندې موږ ته ډسپلی کوي. نو کله چې موږ دا پروګرام رن کړو نو دا څه ایرر ماته راکړو، دا موږ سیو کوو بیا. نو هیلو ورلد موږ ته په سکرین باندې، نو دا کمپیوټر موږ ته په سکرین باندې چونکې دا هیلو ورلد میسج پرنټ کړو، دا یو آوټپوټ سټیټمنټ دی. نو دغه مختلف سټیټمنټس به موږ وایو. اوس موږ راځو ویریبلز ته. زموږ لومبنی ټاپک چې کوم دی هغه دی ویریبلز ان پایتن. چې ویریبل څه شی دی؟ نو کمپیوټر کې چې کله موږ څه سټور کوو نو هغه موږ په کمپیوټر میموري کې سټور کوو، او هر یو کمپیوټر کې خپل یو میموري وي. لکه څنګه موږ یو کمپیوټر واخلو کنه، نو پای کې وایي چې یار په دې کې څومره ریم دی یا څومره میموري ده. نو هغه موږ وایو چې دا دومره میگا بایټس ده یا دومره ګیگا بایټس ده. هغه موږ ته میموري سایز ښیي. نو دا میموري یو داسې ځای دی په کمپیوټر کې چې پای کې موږ خپله ډیټا سټور کولی شو. نو که موږ داسې یو لیمن ویو وګورو د میموري، کمپیوټر میموري، نو هغه موږ داسې کنسیډر کولی شو چې دا مختلف سلاټس دي. لکه دا تاسو وګورئ دا بلینک سلاټس دي چې په دې کې موږ څه ډیټا سټور کولی شو، او دې هر یو سلاټ ته چې دی نو هغه بایټ وایي. دا یو بایټ شو، یو بایټ دا شو، یو دا شو. نو په دې کې موږ ډیټا سټور کولی شو. یو بایټ اوس د میموري سایز چې دی نو هغه 1024 بایټس چې دی نو هغه د 1 کیلو بایټ برابر وي. لکه زه که دا تاسو ته ولیکم په سکرین باندې نو لږ به اسانه شي. لکه دې ته ویلی شو موږ بایټ. نو بایټ دغه چې کوم موږ ته سلاټ دی ته موږ بایټ وایو، او دغه شانتې 1024 بایټس چې دي نو هغې ته موږ ویلی شو کیلو بایټ یا کې بي. او دغه شانتې 1024 کیلو بایټس چې دي یس، نو همدغه شانتې 1024 کیلو بایټ چې دی نو هغه د 1 میگا بایټ برابر دي. دلته به ما ونه لیکلو. او دغه شانتې 1024 میگا بایټ چې دی نو هغه د 1 ګیگا بایټ برابري، او 1024 ګیگا بایټس هغه چې دی نو هغه د 1 ټیرا بایټ برابري. نو دا کله چې موږ کمپیوټر اخلو نو هغه تاسو کتلی وي چې د 8 جی بي ریم دی یا 32 جی بي ریم دی. نو دا 32 جی بي که د یو کمپیوټر ریم وي نو هغه له تاسو لکه که یو زه دا ویم چې د یو کمپیوټر ریم 32 جی بي دی، نو د دې مطلب دا دی چې په دې کې 32 انټو 1024 دا به میگا بایټس شي، او انټو
1024 نو دا به کیلو بایټ شي او انټو 1024 نو دا به بایټ شي. نو کله چې دا تاسو ملټیپلای کوي او د دې نه کومه ویلیو راشي نو د دې مطلب دا دی چې په کمپیوټر کې دومره زیات سلاټس دي. نو دا یو ما تاسو ته اوورویو درکړه. خو به هر حال د دې انټرنل سټرکچر چې هر څنګه دی موږ دې ته داسې سلاټس ویلی شو. اوس په دې کمپیوټر په پایتن کې موږ په دې میموري کې ډیټا موږ څنګه سټور کوو. نو پایتن کې چې کله موږ په دې کې ډیټا سټور کوو نو د دې لپاره موږ یوز کوو ویریبل کې موږ ډیټا سټور کوو چې په دې میموري کې کله موږ ډیټا سټور کوو. لکه څنګه چې موږ فرض کې موږ دې کې ویلیو سټور کوو 10 نو موږ دلته ولیکو x is equal to 10 نو دا x actually یو ویریبل دی. نو که زه اوس دا دلته کې فرض کې زه دا پروګرام دلته دغسې ولیکم چې x is equal to 10 نو دا به څه چلو چې دغه سټیټمنټ چې دی دا اساینمنټ سټیټمنټ دی ته وایي. نو دا به په میموري کې یو ویریبل x ډیفاین کی او پای کې به دا 10 ویلیو واچي. نو که بیا زه دا ویلیو فرض کړه په سکرین باندې پرنټ کول غواړم نو دلته به زه ورکړم پرنټ x کاما x نو دی به ماته بلکې زه به دا سمپل ولیکم چې پرنټ x چې دا اسانه وي تاسو ته او دا زه پروګرام کله رن کړم نو دی به ماته دا 10 ویلیو د میموري نه راواخلي او په سکرین باندې دا موږ ته پرنټ کړي. نو دا x چې دی نو دا یو ویریبل دی ته موږ وایو. څنګه چې ما دلته کې تاسو ته په دې کتاب کې ویلي چې x is equal to 10 دا به په دې کمپیوټر کې موږ دا ویلیو سټور کوو. کله چې دا x is equal to 10 دا سټیټمنټ کله کمپیوټر رن کی یا دا ایگزیکیوټ کی نو دې په دې میموري کې دته یو سپیس ورکی لکه دغه 2 سپیس 2 بایټس دته ورکو او دې ته نوم ورکو x. کله چې موږ x is equal to 10 وکړو نو کمپیوټر میموري کې دا چل کیږي. اوس دلته که تاسو وګورئ نو ماته ته 2 بایټس ورکړي دا 2 بایټس ما ولې ورکړي دا معنی دی ورکړي بلکې دا د کمپیوټر په خپل د کمپایلر ورکړي x equal نو دا ډیپند کوي چې د x کې موږ کومه ټایپ ویلیو اچول غواړو. نو که دا د دې ډیټا ټایپ چې نو هغه داسې وي چې په هغه ډیر زیات سایز غواړي نو هغه به ملټیپل بایټس هغه اکوپای کوي او کنه هغه لږ زی غواړي نو هغه به لږ بایټس اکوپای کوي. دا به موږ ډیټا ټایپس به بیا موږ وروسته وایو چې ډیټا ټایپس څه ته وایي اکچولی. اوس دلته ما ویریبل نیم x ورکړی دی نو دا x په ځای زه بل څه ورکولی شم a ورکولی شم او ورکولی شم نو زه کولی کوم چې a is equal to 10 او بیا دلته زه ورکم چې پرنټ a نو زما په پروګرام باندې څه فرق نه غورځېږي ځکه چې دې کې زه په دې ویریبل نیم چې دی نو زه any نیم ورکولی شم خو د ده څه خاص رولز دي د دې ویریبل نیم. د دې ویریبل نیم کنونشن څه دي ځکه دا ختم کوم دلته او دلته تاسو ته دا ولیکم چې ویریبل نیمز چې دی نو ویریبل نیمز یا ویریبل نیمینګ کنونشن چې دی نو هغه څه شی دی نو هغه خدای چې په دې کې لومبې موږ الفابیټس یوز کولی شو فرام A to Z. دا سمال هم کېدی شو کیپیټل هم کېدی شي او فرام 0 to 9 موږ چې دی نو هغه ډیجټس هم استعمالولی شو او انډرسکور هم مونږ استعمالولی شو. لکه فرض کې زه ویلیډ ویریبل نیمز ولیکم چې هغه کم دي نو په دې ویلیډ ویریبل نیمز کې ما سره x یو ویلیډ ویریبل نیم دی y یو ویریبل abc دی ما سره xyz دی ما سره x انډرسکور 2 دی ما سره x11 انډرسکور 22 دی ما سره نو دا ما سره ویلیډ ویریبل نیمز دي. خو دې کې تاسو یو رولز دا رولز دي چې هغه تاسو لکه دا سٹارټ کېدی نشي د ډیجټ نه نو که زه دلته ولیکم چې invalid variable names او د هغې څه اگزامپل تاسو ته درکړم نو 1x چې دی نو هغه invalid variable name دی ځکه چې دا د ډیجټ نه نشي سٹارټ کېدی ویریبل نیم. همدغه شانتې په دې کې سپیسز نشي کېدی لکه زه اوس لیکم فادر نیم فار ایگزامپل ولیکم دا یو invalid variable name دی نو که دا زه فادر نیم لیکم نو valid variable name به زه دلته دا وي چې دا به لیکم فادر انډرسکور نیم یا نیم یا ایج یا واتسو ایور یا هایټ یا ایریا دا چې دی نو ویلیډ ویریبل نومونه دي. همدغه شانتې دا انویلیډ ځکه دي چې دا مونږ په دې کې کین ناٹ سٹارټ وذ ډیجټ او سپیسز آر ناٹ الاؤډ یوز انډرسکور ټو سیپریټ نو دا دوه رولز شو. دا شو دریم دا دی چې کین ناٹ یوز کی ورډز
کیورډز دا هغه د پایتن خاص یو څو ورډز دي چې هغه مونږه د انسټرکشنز دپاره یا د سټیټمنټس دپاره یوز کوو. نو لکه فار ایگزامپل پرنټ مونږ یو سټیټمنټ یوز کړی نو هغه مونږ ایز ا ویریبل نه مونږ نشو استعمالولی. نو فار ایگزامپل مونږ داسې نشو لیکلی چې پرنټ از ایکول ټو فار ایگزامپل 10 یا 19. دا یو غلط سټیټمنټ دی ځکه چې پرنټ زموږ کیورډ دی. همدغه شانتي موږ سره نور پروګرامینګ کیورډز دي د پایتن لکه فار ایگزامپل وایل دی یا اف دی یا ایلس دی. دا کیورډز چې دا موږ نشو استعمالولی. دا به تاسو بیا خپل وخت سره وګورئ چې کوم موږ کیورډز استعمالولی شو. دریم په دې کې یو رول دا دی چې ویریبل نیمز آر کیس سینسیټیو. د دې خبرې څه مطلب دی؟ کیس سینسیټیو دا مطلب دی چې اپر او لوور کیس کې به دا فرق کوي. لکه موږ سره که دا دوه ویریبلز دي فار ایگزامپل کیس سینسیټیویټي څه مطلب دی؟ دا به زه ختم کوم. کیس سینسیټیو دا مطلب چې موږ سره ویریبل ایج دی او بل موږ سره ویریبل ایج دی نو دا دوه مختلف ویریبلز دي. لکه زه تاسو ته اگزامپل در کوم چې فرض کړئ دلته ما ولیکل چې ایج از ایکول ټو فار ایگزامپل ایج از ایکول ټو 30 فار ایگزامپل او دلته بیا زه ورکوم پرنټ ایج. دا دې ماته ایرر راکوي ځکه چې دا ویریبل ایج از ناٹ ډیفاینډ. نو په دې ویریبل او په دې کې فرق دی. نو که زه دلته ولیکم چې ایج از ایکول ټو 50 فار ایگزامپل او بیا زه دا پرنټ کوم فار ایگزامپل ته ایج پرنټ کوم نو دا پروګرام که زه رن کوم نو ستاسو په خیال به داسې آوټپوټ ورکوي. دا که زه رن کوم نو دې ماته 30 راکوي ځکه چې دې ماته ایج کې ما دلته دا چې کوم د سمال نه شروع کېږي نو ما دې کې 30 اچولی دی. دا بالکل مختلف ویریبل دی د نه. نو کله چې زه دا دوه سټیټمنټس ورکوم دا په میموري کې دوه مختلف یعنی ویریبلز کریټ کړي. خو که زه چېرې ولیکم چې ایج از ایکول ټو 50 نو دی به اول په دې ایج کې 30 ویلیو واچوي بیا په دویم ځل په دې کې 50 ویلیو واچوي. نو که زه دا اوس رن کوم نو دې ماته 50 راکو ځکه چې اخیري ویلیو په دې کې ما 50 اچولی و. دا کیس سینسیټیو دی. نو دا خو موږ د ویریبلز په باره کې بنیادي خبرې وکړي چې موږ څنګه ډیټا سټور کولی شو. اوس موږ سره دې سره یو ورکوټی ټاپک چې دی نو هغه دی کامنټس. کامنټس موږ څه دپاره یوز کوو؟ کامنټس دې دپاره یوز کېږي چې کله موږ یو پروګرام لیکو نو هغه پروګرام کې موږ داسې د خپل ډاکومنټیشن دپاره چې فرض کړي هغه پروګرام زه کال پس ګورم یا 2 میاشتې بس زه ګورم نو ما ته خو ټول کوډینګ به یاد نه وي. که ما فرض کړي دا اوس یو 50 لاینز پروګرام دی او ما ډېر زیات پروګرامر خو پروګرامونه لیکي نو بیا هغه ته خبره یاد نه وي چې دا پروګرام ما څه شي دپاره. نو د دې لپاره موږ ډاکومنټیشن کوو په پروګرام کې دننه موږ لیکو چې دا پروګرام څه فنکشن کوي. نو د هغې دپاره موږ یو کیریکټر استعمالو یو کانسپټ استعمالو ته ویلی شي کامنټس. او کامنټس چې دی نو هغه لیکلی کېږي په پایتن کې په هیش سره. نو زه دلته دا پروګرام کامنټ کوم لکه زه اوس دلته لیکم چې ریټرن بای فار ایگزامپل زه لیکم حیدر علي او زه دلته لیکم چې پرپز د دې پروګرام څه دی. نو زه دلته چې اټ از ریټرن فار ټریننګ فار ایگزامپل او زه دلته لیکم ډیټ لیکم فار ایگزامپل نن ډیټ چې دی نو 30 اکتوبر 2025 دی. نو داسې زه کمنټس لیکلی شم او دا کمنټس زه په پروګرام کې په هر ځای کې ورکولی شم. ایون زه دلته هم ورکولی شم. زه دلته لیکم چې اټ از پرنټینګ ایج آن سکرین. نو په دې طریقې سره زه دا کامنټس لیکلی شم په پروګرام کې په کوم ځای کې چې زه وغواړم دا لیکلی شم. نو د هیش چې کله دا کمپایلر یا انټرپریټر دا کله ریډ کی نو د دې نه پس چې کوم سیزم لیکلی وي نو هغه بالکل اګنور کیږي. نو که زه دا پروګرام رن کوم نو د دې پروګرام په رن کولو سره د دې په لیکلو سره هېڅ افیکټ هم نه راځي. نو دې ته ویلی شي کامنټس. دا اوس موږ سره دې ته ویلی شي سنګل لاین کامنټس یعنې چې زه په هیش ولیکم نو هغه په سنګل لاین کې زه دا ورکوم دا کامنټس لیکلی شم. په بعضې ټایم کې داسې وشي چې موږ ته کامنټس په کار وي چې هغه لکه 3-4 لاینز کې زموږ په کار وي چې هغه موږ ولیکو. نو همدغه کامنټس که زه فرض کړي لیکم نو هغه په ملټي لاین کامنټس کې لیکلی شم او هغې دپاره زه 3 اپاسټرفي چې دی نو استعمالوم.
لکه 3 اپاسټرفي ته ورکې او دا په سٹارټ کې ورکې او بیا په اینډ کې ورکې، نو بیا د دې هیڅ ضرورت نشته. هر څومره لاینز چې په دې کې لیکلی شوي as many lines as you want. ٹھیک ده کنه. this is multi line comment. نو داسې موږ ملټي لاین کامنټس په دې 3 اپاسټرفي باندې سٹارټ کیږي او په 3 اپاسټرفي باندې بیا دا کمیږي. نو که زه دا پروګرام رن کوم نو پروګرام باندې څه افیکټ نه غورځېږي. نو دې سره زموږ دا ټاپک ختم شو د دې لیکچر د دې چپټر 2. او په نیکسټ لیکچر کې به زه ان شاء الله تاسو ته وایم چې ډیټا ټایپس څه شی دی او ورسره به موږ کاسټینګ هم وایو چې کاسټینګ څه شي ته وایي. نو زه لږ بیا راځم په دې باندې لږ ریکیپ تاسو ته کوم چې موږ نن څه وویل. نو موږ نن بیسیک کانسپټس چپټر 2 دی زموږ د پایتن پروګرامینګ بوک هغه موږ سٹارټ کو او په دې کې ما تاسو ته ویل چې سټیټمنټ څه ته وایي. سټیټمنټ هر یو هغه کمانډ یا هر یو انسټرکشن چې موږ په کمپیوټر پروګرامینګ لینګویج کې لیکو هغه ته موږ سټیټمنټ وایي. لکه موږ پرنٹ سټیټمنټ دی نو دینه پس بیا موږ ویل چې ویریبلز په پایتن کې موږ څنګه لیکو. نو بیا موږ ویریبلز یو داسې سیز دی چې پای کې موږ کمپیوټر میموري کې ډیټا سٹور کولی شو او کمپیوټر میموري ما تاسو ته وایي چې دا دې کې ډیفرنٹ لکه دا داسې تاسو غواړلی شي چې دا ډیفرنٹ خالي سلاټس دي یا خالي ځایونه دي چې په دې کې موږ ډیټا سٹور کولی شو. نو چې کله موږ یو ویریبل ډیفاین کړو دلته څه ویلیو پکې واچو فار ایگزامپل x = 10 نو دی په میموري کې یو سپیس د دې x لپاره ریزرو کې او پای کې دغه ویلیو واچي. بیا موږ ویل چې ویریبل نیمینګ کنونشنز څه دي. نو دې کې موږ ویل چې موږ الفابیټس فرام A to Z استعمالولی شو، ډیجټس فرام 0 to 9 او انډرسکور. خو په دې کې دا خبره ده چې موږ ویریبل نیمز د ډیجټس نه سٹارټ کېدی نشي. په دې کې سپیسز نه دي الاود او کی ورډز هم په دې کې نه دي الاود. کی ورډز موږ نشو استعمالولی. نو دغه د خبره کې د ویریبل په اړه کې بنیادی خبرې او بیا موږ کامنټس ویل چې کله موږ پروګرام کې دننه څه داسې کول غواړو چې خپل پروګرام ډاکومنټ کو نو د دې لپاره موږ کامنټس یوز کوو. د کامنټس لپاره موږ د هیش کیریکټر یوز کوو او د ملټي لاین کامنټ لپاره یا سنگل اپاسټرفي یا ډبل کوټس 3 دا موږ استعمالو. په پایتن کې سنگل اپاسټرفي او ډبل کوټس چې دی نو دا برابر دي. نو دې سره موږ دا لیکچر ختمو. نیکسټ لیکچر به ان شاء الله تاسو ته زه په ډیټا ټایپس باندې کوم. شکریہ والسلام.